غټ اختر را روان دی، سب وخرو یاره نری غوخه خوړل غواړي نری غوخه هاجی هاجی خامخه خامخه ګډوره چیلې یا چهار سوي الالوله خوشی کنه ما سرمنه بم دلته واسم بیگم شه دا پنجاب کا صاحب دی زرا مردان کا صاحب نبی جان ان شاء الله قربانی بکو خان او جی ان شاء الله دا سے بنا پاتے کی خان او جی ان شاء الله اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع پر آمد اللہ چې بخون کو مهربان دی ګران کتن کو ستاسو ورور ستاسو ملګری کاشف علی ګران کتن کو موجود یم سیف هاند فاونډیشن د لزاک روډ پېښور کتن کو مقصد انسانیت اور داس بچو د پاره کار دی ګران کتن کو راټ اخته د درې سلو ورځې پاتې دی اور د قربانې د پاره ډیر خلک دی الله پاک دی قربانی قبول کړي چې هغه هم دا سوچ کړی چې یاره مونږ دې داسې بچو سره ودرېږو داسې بې وسو بچو سره ودرېږو او ما ته ډېر زیات کالونه راغوي کاشف به یاره تاسو به مونږ درته پیسې درلیږو تاسو قرباني وکړئ داسې بچو ته یې ورکړئ نو ګرانو کتونکو ما ته غرامونه ډېر زیات دي زه کله چرته او کله چرته نو که د ستاسو وس مطابق کېږي او تاسو داسې بچو ته خپل بچي وایي داسې بې کوره بې موره بې پلاره بچو ته خپل بچي وایي نو دا هم ستاسو بچي دي دا په دې هم قرباني کېږي ګرانو کتونکو سیف هاند فاؤنډیشن د ډیرو غریبانانو یتیمانانو د ډیرو بیوسو الحمدلله سهارا جوړه شوې ده سیف هاند فاؤنډیشن د ډیرو بیوسو بچو الحمدلله سهارا جوړه شوې ده بیا موږ لم پکار دي یار چې سیف هاند فاؤنډیشن سره ودرېږو او دې لاس ورکو کتونکو دا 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 فراډ دنیا دا دا ابش دنیا دا دا به ورسه ژوند دی دنیا د به موږ ځو خو چې موږ خو خامل یو سو کنه ګرانو کتونکو غټ اختر زما د ټولو خویندو میندو د مسافرو ارسیزو زما د روریانو چې څومره ما ګوري زما کتونکي دي زما مینوال دي ټولو ته د انډوانس کې مبارکباد دا درې څلور ورځې د غټ اختر ته نو الله دې کړي چې موږ غټ اختر کې خوشحالي او په حیا په عزت یو نوی جان لبر اعظم نوی جان څنګه خیر دی شکر دی الحمدلله سورګي خیر دی او الله څنګه روان دی دا شی بس خپل روان دی خوشاله یې کنه ډیر زیات خوشاله یم سیب هم پوډیشن کی او دا سلیم سر جی دے زمون دا زمون پلارم دے مورم دا ہر سمو دے او دا اماد سر جی فیاض لالا شو حماد بھائی شو لالا او جی فیاض لانا کو خوشحال ہے او جی ډیر زیات خوشحال ما غوندو نه خوشحال ہے تو غټ اختر روان دے سب اخرو یاره نری غوخه خوړل غواړي نری غوخه او جی او جی خامخه خامخه او جی غټه خو خولې نه خوري بس تاسو خو خای جتا وسرا وسه چې سم را وسه واه ګرانو ګتون کا ماجا اما جان تمې وي نوی جان تمې وي ام سب خوري نوی جان وي یاره نری غو خا خوړل ول خوړل غوړ نه دیم په ځړه ارمان دي ها نری غو خو به خوري دعا خو به کې کنه ولې نه یو ډیر دا خلک دي زمارو ریان دي خويندې مند دي پښتانه دي دی ګوره پتا باندې مین خلک دی په دې هسپتال باندې مین خلک دی دی بدر دین انشاء الله هر سر وړي خدا راته وایا ګوره دعا وکې ولې نه جی څومره دعا وکې چې سم له نه کی څه دې له نه کی ها تاسو خو ورته په کارمو کا کنه یار چې ستاد دعا نن مونږ اورو یا الله ته دې زمون سره دا غون هسپتال سره سره د انسانانو سره مسلمانانو غوندو بخه امين یا الله چې کوم خلک مرستو تاون کې سیف هاند فاؤنډیشن سره ولاړ دي دل دې تاسو د پاره قرباني کوي هغه خلکو د پاره هم دعاګانې وکا او جی یا هغه خلکو د پاره یا الله تی وبخه یا الله ته ول زندگی ورکړي زندگی ول ور یا الله ته ول عمر ورکړي عمر ول ورکړي امين امين خوشاله خوې کنه او جی لږه خو بخرو کنه او جی ګرانو ګتونکو دا پروگرام زما مقصد دا دی چډیر سنټر ایم شتا الحمدلله داس بچو د پاره کار کوي نو تاسو تم ریکوست کوم ا موږ ډیر زیات بیزی یو ما سره ډیر خلک رابطه کړي زه ډیر زیات بیزی یم ما مصروف یم ځکه پروګرامونه ما ډیر زیات دي کسو کم غواړي چې داس بچو سره درې دل غواړي داس بچو د پاره قرباني کول غواړي نو دا هم یو ثواب کار دی او د دې هم مونږه داس فن فاونډیشن دای مشران هم دی دای کشران هم دی او دې سره دی ولاړ دی خوشاله ټول کړه او جی سب خرودار اته وای غټ اختر کې
کاشف بھائی استاد استاد ٹیم شکریہ دا کوم چتا د ترارے زمون دمرا د مغه کو زمون سلیم سر جی دے فیاض سر جی دے اماز سر جی دے مونږ د دې ډیره شکریہ دا کوم مونږ دل ترارے زمون خیلا او شو قطغه او شوار سو شو بل دا خواس می چا دا وس کیږي د غوخه مخیار سره چالم دلته فیټ وند چنت دی دلته دی مدد کی جی سد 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 خوختدار اته جی نری غوخه شي کو غټه غوخه شي جی خوشحال قربان شما خبر ہے قربانی آواز میں ایسے سلو دیکھ لینا اللہ کا قربانی بکو ہاں ان شاء اللہ والے بنا کا قربانی تیار ہوئے دل راشی یاد اللہ چیلی راشی یاد اللہ گڈ راشی لالو لے خوبیا شکنا والے نہ ان شاء اللہ گڈ گڈو رے چیلے یا چہر سے بھی لالو لے خوش کنا مال سرمن بم نلتی واسم بیگم پنجاب کا صاحب دیو زلا مردان کا صاحب نوی جان لالی قویش گنا ہاں جی ول نہ جی سرمن مت یو باس ہاں جی ہاں یو جہان من سلیم سے خوشحال اوس سلام کا ساتھ اچدا سے بچو من خیال ساتھ ددی د پار رات وای س ضرورت ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم ډیر مننه شکریہ مزدا خوستا سو مخامخ ولار دی جی شدی س فرمای شو کی مونږ نه دا گوا دی زو ته مو بشی کله سفر مای شو کی کله سو کی اوس دی وی چې نری وخه مونږ مو خپل ان شاء الله وس کو حکم چې کتون کی دی او ریدون کی دی د دې خواهش ته نو بس چې دا پوره شي نو خبره ده ان شاء الله کیږي ودا کتون کی او ریدون کی زمونږ روریان زمونږ مشران زمونږ کشران زمونږ روریان دي ګرانو کتون کو کسو غواړي چې د قربانه د پاره مطلب چې سو وس کیږي یا قربانی کوي نو ودا سے بچو هم کیږي نبی جان ان شاء اللہ قربانی بکو خان ہاں جی ان شاء اللہ دا سے بنا پاتے کی خان ہاں جی ان شاء اللہ ہر سب بدل دیا لالو خان ان شاء اللہ صحیح دا مطلب جناور چ کم جناور دی اگ ک وے دے کس خے دے ک چلے دے ک گڑ دے چ سوس مطابق دے خلق کی گی راضی بہت بدی خلق سر ملاوی کی خان ان شاء اللہ صحیح دا ان شاء اللہ ڈیرا من نگران گتن کو دگا جو وڑو کی ریکویسٹ میں کولو چھو درے گی دا سے بچو سر چې کوم نمبر یې سیف هند فاونډیشن نمبر یې په دغه نمبر تاسو راځو ساتي مال او زما خو غرور وسمجاله اجازه ترا کې چا چې تخ په دواګانو کې یا ساتي الله حافظ